د پاسپورت یو شمیر غوښتونکي د پاسپورتونو په ثبتولو کې له تخنیکي ستونزو شکایت کوي. خو د پاسپورت عمومي ریاست ویان د دې ستونزې د حل په موخه د احصایي ملي ادارې سره د نوي قرارداد اعلان وکړ. د اشتباهاتو کومې تذکرې چې اشتباهات لري د دې په مطابق مونږ د احصایې سره یو تړون کړی ده، نو یو سره د تړون له مخې به مونږ دغسې یوې زر راکوي د تړون له مخې نه چې مونږ څنګه هغه خلاص کړو، نو د هغه هغه تذکرې به ټول مطابق به مونږ پاسپورټ وکړو. تذکرې به ټول مونږ ته راځي، بیا به انشاءالله اشتباهات نه پکې راځي. د پاسپورت ریاست ویان همدارنګه زیاتوي چې د دې ریاست له څانګو څخه هره ورځ 2000 پاسپورتونه ویشل کیږي او هڅه کوي چې مراجعینو ته لا زیاتې اسانتیاوې برابرې کړي. د کابل په بیلابیلو سیمو کې مونږ درې نوې څانګې پرانیستلې دي، کلی زمان خان کې، تنګي ترخیل کې او دارالامان کې. د هر یو څانګه دا ظرفیت لري چې د ورځې د 2000 هیوادوالو لپاره ستونزې حل کړي او 2000 پاسپورټونه ورته وویشي. یو شمیر مراجعین د ویش په بهیر کې د اسانتیاو او د دې پروسې د ساده کولو هرکلی کوي. تاوده پاسپورت راحت‌تر شده، حال یک فرد که اگه بخواید پاسپورت بگیرد از مدت یک هفته خودش شخصا پاسپورت گرفته میدانه. الحمدلله دلته چې دی هیڅ کوم مشکلات نشته، مونږ چې وکتل ښه په شفافیت سره ډېر ښه کارونه روان دي. سار مونږ راغلي ډېرې وختي مونږ کارونه خلاص شو. د پاسپورت عمومي ریاست ویاند همداراز وایي چې ناروغانو، سوداګرو او سرحدي موټر چلونکو ته له آنلاین غوښتنلیک پرته د څو ساعتونو په موده کې پاسپورتونه ویشل کیږي.